السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ملګرو په دا ویډیو کې به تاسو د موبایل یو نوی او ډیر خوندور لاکر دروخه ما ملګرو دا یو داس لاکر دا چې بیا تاسو خپل موبایل دی بل چاله مخه خلاص کئ او دوی مر بیا هغه سړی تاسو موبایل ور واخلي بیا به هم هغه تاسو موبایل نسخ خلاص ولای ځکه ملګرو دا ډیر یو پټ لاکر دا او د هیڅ چا به هم سر نه پخلاسيږي ګور ملګرو ما هم خپل موبایل ته هغه لاک لګولای دا وس ما په دې تصویر کې په دې دوه بتانو باندې لاکر لګولای دا یعنی یو کلیک زه په دې بتي وکم او دویم کلیک په دې بتي وکم بیا ماته موبایل خلاصيږي کني په نور ځای سه کلیکان وکم ماته موبایل نه خلاصيږي ګور اول ورځ راځم په وس په دې ځای باندې زه کلیک کوم په نور ځای باندې ګور ما کلیک وکای اوس ګول تراله رونګ پاسورډ زه په دې ځای باندې کلیک کوم ګور اوس بیا رونګ پاسورډ رااله اوس که زه یو کلیک په دې بتي وکم او بل کلیک په دې بتي وکم ګور اوس به ماته موبایل خلاصي تاسو کتلای سي ملګرو ګور دا ډیر یو نوې لا کړد تاسو هر تصویر په لګولای سي په هر تصویر کې تاسو دوه ځای نور شولای سي زه په دې دوه ځای کلیک وکم ماته د موبایل خلاصيږي په نور ځای سي کلیک کانو سي بیا د ماته موبایل نه خلاصيږي نو ډیر خوندور لا کړد ویډیو تر اخره پورې وګورئ او ویډیو ل خپل ملګرو سره خامخا شیر کړئ تر څو هغه له دې څخه پیده واخلي او د تاسو نور خسته خسته ویډیوګان لپاره د مون چینل سبسکرایب کړئ ځکه موږ هر ورځ دغه رقم خسته خسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو نو ملګرو زید ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو نو ملګرو دې لپاره به تاسو اولار په خپل موبایل کې هغه لاکر ډاونلوډ کړئ ملګرو دې هغه لاکر نوم د ټچ لاک سکرین ملګرو دې دغه لاکر ډاونلوډ لینک ما تاسو د ویډیو په ډیسکریپشن کې درکړی دا نو دغه لاکر تاسو لاغه ست په ډیره اسانۍ سره ډاونلوډ ولای شئ نو ملګرو کله چې تاسو دغه لاکر انسټال کړئ نو سیمپل به تاسو دغه خلاص کړئ ملګرو کله چې تاسو اولار دغه خلاص کړئ نو دغه شکل دغه رقم راځي نو سیمپل ملګرو دغه به تاسو نیکسټ کړئ بیا به نیکسټ کړئ دغه رقم د کوم دغه سره اړې ملګرو دغه به ټول تاسو دلته نیکسټ کړئ ملګرو کله چې تاسو دغه نیکسټ ګورل بیا موږ سره ګو بٹن دا ته دغه ګو بٹن باندې به تاسو کلیک وکړئ ملګرو کله چې تاسو په ګو بٹن باندې کلیک وکړئ بیا دغه تاسو پرمیشنان غواړي نو سیمپل ملګرو تاسو به دغه ته پرمیشن ورکړي او دغه به تاسو الاو کړئ ملګرو کله چې تاسو دغه الاو کړئ ګور وس دغه اپلیکیشن موږ ته خلاص وو نو ګور ملګرو ډیر اسانه ده اوس په دې کې دغه تصویران سي دي دغه دوه تصویران دا په دې کې لزانه دي یعنی دغه دوه تصویران په زر سر تاسو ګور دي ته لاکو لګولای سي اوس که تاسو وایې ازې په خپل تصویر باندې لګوم هغه تصویر بیا ګور ملګرو ته چینج پټ لیکلای دا په دې چینج فوټو باندې تاسو کلیک وکړئ دا به راسي په خالی زبان باندې تاسو کلیک وکړئ ملګر کله تاسو په خالی زبان کلیک وکړئ پرمیشن به ورکړي اوس به ګور ملګر تاسو ته بیا دلته ګیلری خلاص په دې ګیلری باندې تاسو کلیک وکړئ او اوس به تاسو ته ګیلری خلاص شي او دلته سیم اوس په هر تصویر باندې ملګر لا کور لګوي سیمپل ګور تاسو دلته ساغه تصویر وخیاست نو بیا تاسو دغه تصویر په ذریعہ سره ملګر لا کور لګول مثال ګور دې تصویر کې د ارزي ورخوي دلته تاسو هغه تصویر وخیاست تصویر سیم ملګرو سلیکټ کړئ او کې به کړئ نو زګر ملګرو تاسو دغه تصویر په ذریعہ سره ملته 2000 روخه اس لاکور لګولای سي نو زبر ته شاته راځم زه اوس راځم ګور دغه تصویر په ذریعہ د موټر په ذریعہ سره لګوم زه غواړم د دې موټر په ذریعہ سره لاکور لګوم نو په دې باندې به کلیک وکړئ دا ور ګور زه به تې نور خم دا ور زه دغه 2000 نور خم یوم په دې ځی کلیک وکړئ بل په دې ځی کلیک وکړئ او کې به کړئ دغه رقم دوه مره بیا په دې ځی کلیک وکړئ بیا په دې ځی کلیک وکړئ بیا به او کې کړئ دغه رقم بیا په دې فینیش بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ ملګرو کله تاسو فینیش بٹن باندې کلیک وکه ګور بیا ته کریټ ریکوري پاسورډ دا پاسورډ ورکې دې پاینده دا د ملګرو بیا که هر وخت ستاسو موبایل په غو دوه کلیکانو باندې نه خلاصې دی نو بیا بیرته تاسو په دغه کوډ باندې هم خلاصولای شئ نو سیمپل ګور سٹارټ ټچ پاسورډ په دې باندې کلیک وکړئ ګور وس دغه لا کول غوړئ وس یو رقم به ستاسو موبایل نه خلاصيږي ګور زوس په دې بټانو کلیک کوم ګور ماته موبایل نه سو خلاصه کوي رونګ پاسورډ بکز بل ځای کلیک وکم بیا هم ګور ماته موبایل نه سو خلاصه وس کزه یو په دې کلیک وکم یو بل کلیک په دې ځای وکم ګور ماته بوز دستي موبایل خلاصي نو ملګرو ډیر خوندور او پټلا کړ د کوم چیرې ویډیو خو کیسه وی ویډیو در سره لایک کړئ ل خپل ملګرو سره خامخا شیر کړئ او د داس نور خسته خسته ویډیوګان لپاره د مون چینل سبسکرایب کړئ ځکه موږ هر ورځ زغره کم خسته خسته ویډیوګان په خپل چینل کې اپلوډ کوو نو ملګرو ملایو خو نور خسته خسته ویډیوګان کې چې خدای پامان.